داسې دي. دا وی د دې په وجه حضور وای د امر شنه د امر شنه زه تخته دي انا نه نه تاسو له پکې نه کوم خبره وکړه موږ نه هغه ونه کې تاسو نه ویډیو نه کوم یار سمندر نه سمندر نه کنا والا بس وبي دل رو رسولي سلاس وينزا يو دينسي اوبر علي اوبر علي انا بس نه غير